وی د روټۍ نه مخکې لاس انزل او وروستو لاس انزل دا فقر ختمی، غریبی ختمی، او دا د ټولو انبیاء کرامو سنت دی او غریبی او فقر هم ختمی. د روټۍ نه مخکې لاس انزل او وروستو لاس انزل فقر ختمی، چا باندې غربتی د دې سره ختمیږي او دا د ټولو انبیاء کرامو سنت هم دی. نو بچی رو د سنت و عادیان کوي، بچو ته طریقه خی. صحابی وی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ناسو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام را ته په یو ټیم د روټۍ 3 آداب خودل. وی چې روټۍ شروع کئ نو په بسم الله شروع کوه، او چې خوري نو په خلاص خورا، او چې خوري نو د خپل مخې نه خورا. 3 آداب و سنت د روټۍ را ته امام الانبیاء خودل. بچی چې د روټۍ تکینی او لاس نوڼۍ ته مخې تکی او کاسه کی ورخکته کی لاس ولونی سه. عکراش رضی اللہ تعالی عنہ دا یو صحابی دی. دیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سروما چا سرید روڑو ما تکڑی روٹے غوخه راوڑلا نو ما دیسی پا کاسا کے دا لاس گرزو دیسی دی زینا نونے اوچتا ہوا دی زینا اوچتا ہوا دیسی میں دا لاس گرزو. وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زما خیلاس پخپل خیلاس باندی اونیو دیسی د خیلاس نا اونیو ما تیوی دیسی مکوا لاس را لخپل مخی تکوی د خپل مخی نخوراک کوا. لاس کاسا کے گرزوا مخا، لاس کاسا کے مگرزوا د خپل مخی نخورا. ماوی ٹھیک تا. عکراش رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی پا بلا موقع چا پا یو لوخی کی کجوری روڑلی. نبی علیہ السلام پا کے لاس گرزو یو طرف تا بل طرف تا. ما تیوی چی عکراشا رضی اللہ تعالی عنہ دی کی اس لاس گرزولی شی دی زین رالا دا دی زین رالا دا دی زین رالا. مطلب دا چی کل سیزون مختلفی نو بیا لاس گرزولی شی. پا درستخان سالنون ڈیری نا کہ یو نونی یو نالی بلبل نا علی بلبل نا علی نو بیا ٹک دا. یا کجوری او سسیس سوکروڑی چی اغا مختلفی بازی پخی بازی کچی نوی ما تیوی چی وس لاس گرزولی شی گرزو پکی سمرخ کلی خونے ورطا وکڑلا سنت عملی ورطا اخودو. او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افرمائل وی د سالن منست بنونی نکتا کوئی. بعضی وقت کی ممکنو بالکل د سالن دی منست نونی کتا دا دا معشومان دیسی کی خواہ زر والا لاسونی سن نبچ